د مسافر چې وطن ته لاړ شي نو د رخصتۍ شمیرلو لپاره کله ګوتې شمیري چې ما څومره وخت تیر شوی دی کله ملګرو ته وایي چې تاسو خلک راته وګورئ چې هسې نه زما رخصتۍ وخت پوره شوی مطلب شپږ میاشتې پوره شوي وي نو د غواړو جنجال نه زه تاسې خلاصوم ولې چې یو داسې اپلیکیشن درته ښایم چې تاسو به په اتوماتیک ډول وخت وښایي چې ستاسو ورځې په وطن کې تیرې شوي دي د شپږ میاشتې اصل کې 180 ورځې دي نو د ځینې میاشتې چې یو دېرش وي په دې کې د هېوادوال ګډوډ وي چې ما وخت نه وي پوره شوی دغه اپلیکیشن په ذریعه به وکولی شئ چې خپل وخت معلوم کړئ چې ما په هېواد کې څومره ورځې تیرې شوي دي رابشئ خپل موبایل ته په موبایل کې به پلی سټور ته لاړ شئ دغه اپلیکیشن ګورئ ډیز کلکولیټر دغه به ډاونلوډ کړئ در سره او دلته به اخلاص کړئ ممکن د دې اړوند نور اپلیکیشن خو وي خو دا ما دې له وجې خوښ دی چې ډېر سمپل ډېر ساده دی هر یو کس پرې پوهېږي نو دغه ځای کې به هغه تاریخ ورکوي کم تاریخ باندې چې تاسو هېواد ته دخول کړی دی دومره خو به درته پته چې په کم تاریخ باندې هېواد ته لاړې نو هغه به دلته ورکوي د مثال په ډول زه ورکوم د اپریل لسم تاریخ د څلورمې میاشتې لسم تاریخ مې ورکړه نو دلته به اتوماتیک ډول راته ویل چې 186 ورځې ستا پوره شوي دي سمری بټن باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته میاشتې د هغې تر څنګ ورځې دواړه درته ښایي چې څو میاشتې څو ورځې ستاسو تیر شوي دلته یو بل تاریخ هم ورکوم چې تاسو یې ښه زده کړئ لسم د درېمه میاشتې دغه تاریخ مې چې ورکړو دلته ما ته 180 ورځې ولیکلې مطلب 180 ورځې ستا پوره شوي دي کوم چا چې 180 ورځې پوره شوي کوشش کوي چې عمارت ته بېرته راشي ځکه 180 ورځونه مې نړوي دې په اړه اوس نه غږېږم چې 180 ورځونه واوړي سبق کوي یا څه وخت به ځئ د نن موضوع نه ده دې باندې مخکې ما یو ویډیو جوړه کړې ده د دې ویډیو نه مطلب دا دی چې تاسو هغه تشویش نه زه خلاص کړم چې وطن کې خلکو ته وایي چې ما څومره وخت تیر شو یا خپله ورته ګوتې شمېره چې ما باندې څومره وخت تیر شوی دی اوس به په اسانۍ سره وکولی شئ چې خپل وخت درته معلوم شي سمه ده د نورو داسې ویډیوګانو لپاره احمد ټایمز تعقیب کړئ مننه